الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زاهد الارشد عمر د GFX World خو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم په دې هیله چې ټول دوستان به روغ او جوړ وي. ګران دوستانو سیس خدا خواهش دی که چیرې تاسو تر دا اوسه زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړي نو پلیز زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور ووهئ چې تر څو زموږ د نوي ویډیوز نوټیفیکیشنز تر تاسو پورې ورسیږي. ګران دوستانو شروع کوو د فارمولاز اینډ فنکشنز د MS Excel 2019. خو د فارمولاز اینډ فنکشنز د شروع کېدو څخه مخکې کم سمبلز یا کم ساینز موږ استفاده کوو د هغه باره کې معلومات باید موږ ولرو. که نور نه یي دا خو حد اقل باید زموږ زده وي چې دغه ساین یا دغه سمبل نوم څه شی دی، داسې د هغه څه کار کوي. هغه دپاره جلا علیحده ویډیو جوړوو د فارمولاز فنکشن سره سم په دستي یعنی په فارمولا سره کم استفاده کوو د یا د چیز دپاره استفاده کوو د هغه باره کې بیا انشاءالله ویډیو جوړوو او پریکټیکل کار یې کوو. اوس یې فقط نومان زده کوو. اول دی زموږ سره ډاټ یا په بل نامه پوینټ، بل فارورډ سلیش اور ډیوایډ، less than, greater than, question mark, semicolon, colon, inverted commas, parentheses open, parentheses close, and tilde, interjection mark, at the rate of, hash or number, dollar sign, percentage, power, concatenation, multiplication, bracket open, bracket close, underscore, subtract or minus, is equal or equal to, plus or addition, backward slash. دا دوستانو زموږ بعضې سمبل او د هغه نومونه زده په کم نامه یادیږي. اوس راځو چې فنکشنز او فارمولا څه ته وایي، د دې د دواړو ترمنځ توپیر څه دی، فرق یې څه دی. اول سوال دی زموږ سره question what is formula. فارمولا چیش ته وایي یا چیش دی. answer if use after equal sign. وایي که چیرې موږ د equals کم ساین دی دغه ساین د دغه بعد کم شی موږ استفاده کوو، که چیرې هغه د پلس ساین وو یا د ماینس ساین وو یا هم د ملټیپلیکشن ساین وو، په دا صورت کې دته فارمولا ویل کیږي. یعنی د از اکول بعد که چیرې موږ ټکسټ استفاده نه کوي یعنی انګلیش ټکسټ موږ استفاده نه کوي هغه ته فارمولا ویل کیږي. کوم دغه سمبل استفاده کړل ماینس و یا هم د پلس دغه رنګه د ملټیپلیکشن په هغه صورت کې ودته فارمولا ویل کیږي. بل د زموږ سره نوٹ in formula we don't define the range. وای په فارمولا کې موږ یو رینج نه انتخابوو، یو رینج نه مشخص کوو. داسې رینج چیش ته وایي یا دغه مشخص کېدل څنګه وي، دا به انشاءالله په MS Excel کې فارمولاز مو شروع کړل انشاءالله هغلته به یې ووایو، ځکه هغلته پریکټیکل باندې وایو په هغه سره مو ښه سره خلاصیږي. بل سوال دی زموږ سره what is function. فارمولاز خو مو وپېژندل چې د از اکول بعد از کم ساین موږ استفاده کوو د پلس ماینس یا هم د ملټیپلیکشن په هغه صورت کې هغه ته فارمولا ویل کېږي. که چیرې موږ د از اکول یا اکول ټو ساین بعد انګلیش ورډز مو استفاده کوئ لکه سم د جمع دپاره استفاده کیږي یا هم ماکزیمم یا هم مینیمم دغه رنګه کاونټ یا کاونټ ایف یا سم ایف. خو مقصد دا که چیرې موږ د از اکول یا اکول ټو بعد انګلیش ورډز استعمالوئ انګلیش ورډز مو لیکئ لکه سم و ماکزیمم مینیمم کاونټ ایف کاونټ ایفس یا هم دغسې نور، په هغه صورت کې ودته فنکشنز ویل کېږي. فنکشن نوٹ why in function we define the range. وای د فنکشن په استفاده کېدو کې موږ
یو ساحه، یو علاقه، یو رینج موږ مشخص کوو په ام اس اکسل کې، دغه بعد موږ فنکشن استفاده کوو. داس هغه څنګه دی، هغه ان شاء الله په پریکټیکلی په ام اس اکسل کې ان شاء الله سره پوه بکو. اوس فرق بس د غمره ځان په دې پوه کې فارمولا و دې ته ویل کېږي د از ایکوال یا ایکوال ټو کم ساين دی، دغه بعد کچیر موږ انګلیش ورډز نه کوي استفاده، بلکې د پلس یا د ماینس یا هم د ملټیپلیکیشن ساين مو استفاده کوي. په دا صورت کې فارمولا ورته ویل کېږي. او که د از ایکوال بعد موږ انګلیش ورډز استفاده کوي لکه سم یا سم افس اند سو آن، په هغه صورت کې ودته فنکشنز ویل کېږي. ګران دوستانو، خدای دې وکړي ستاسو د ساينس او سمبلز په باب کم معلومات موږ درکړل، او دغه رنګه د فارمولا او فنکشن ترمنځ کم فرق دی چې هغه موږ در سره شریک کړي. خدای دې وکړي ستاسو په دې باندې سر خلاص شوي وي، یو شی مو تر زده کړی وي، ځکه دا ډیر ضروری وي. نو په ام اس اکسل کې به موږ ته ډیر اسانه وي، د ام اس اکسل کم فارمولا موږ استفاده کوو، بیا موږ ته ډیر اسانه وي چې څنګه استفاده کوو، یا هم فنکشنز یا فارمولا چې ته ویل کېږي، یا دغه ساين کوم استفاده کوو، ولې استفاده کوو، د چی لپاره استفاده کوو، دا به ان شاء الله په ډیټیل سره به وایو. خو دغه معلومات باید ستی مخامخ کې زده وي، بیا به ان شاء الله موږ ته په ام اس اکسل کې ډیر اسانه وي. نو ګرانو دوستانو، زموږ د نن درس پای ته ورسېدی. په دې هیله په یو شی مو ځینې اخذ کړی وي، یو شی مو تر اخیستی وي. نو تر دویم ملاقاته پورې په الله تعالی سپارم. والسلام. Again.